Shams London Academy. بوسه السلام علیکم لاخر د زوی په شمس لندن اکیډمی کې شامل لګه وای زما زوی ته چې ټول ورځ د ارزان قیمت په کوڅو کې ګرځي ولی ته خبر نه شمس لندن اکیډمی خپل پنځه مشانګه چې د لکانو د جنکو خصوصي لشه ده هم د احمدشا بابا مینا په ارزان قیمت کلی خاربوډ کې پرانستله و مې د ستاسو د کور په خوا کې دا وګوره دا زه چې دوکان نه نو هله زه کولی شم دې ته وایي مکتب چې خوله دې ورته واده پاتې شي و مې دا ځاقیمت خلبو بیره وکړئ داخله جریان لري